افغانستان بنډار د نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. نن بیا تاسو ډېر خوندور او اشپزي بنډار لرم. اشپزي خو همیشه په بنډار کې وي، خو نن موږ داسې سلیبریټي تاسو ته لرو چې هغې د لاس خواړه به موږ او تاسو ګورو او زه به یې خورم او تاسو به یې راته ګورئ او ګورو به چې دی د دوی څنګه دا خواړه تیاروي. د سیاست سره تړاو لري، د هغې سره ستاسو لپاره پېژنګلو ده. همیشه ډېره زیاته جدي، همیشه په سیاسي خپرونو کې که تاسو لیدلي یو که یا هم په پارلمنټ کې د خلکو غږ پورته کړی دی نو ډېره زیاته جدي. خو نن ګورو چې په اشپزخانه کې به هغې له موږ سره څومره زیاته جدي. په ما ډېره زیاته ګرانه زما ملګرې، زما خور هیلۍ ارشاد، راځئ. سلامونه سلامونه زما صفتونو که لږ لږ واورئ. راځئ مهرباني وکړئ. ډېر ښه راغلاست، ستړي به شئ او ډېره مننه چې دا زما دعوت هم قبول کړو، هغه هم د اشپزۍ چیلنج. تا دعوت خو زه هر وخت د سر په سترګو قبلوم. دا لکه درېیم ځل چې زه ورته برنامه کوو که نه. زمونږ په دې تلویزیون کې و دوه ځله کتل هم 3 ځله دي. ښه دا هم ښه خبره ځکه د دې پروګرام چې کله ما پایلټ جوړو په 2014 کې هو که نه، نو هغه وخت کې ما پایلټ جوړو، هغه وخت کې ما تاسو کتلي خو پروګرام بیا نشر شوی نو. نو بیا زه بل چینل ته راغلم، نو بیا اوس دلته چې راغلم زما سره دویم ملاقات دی. اگر چې ما د تلویزیون ته تګ یو 8 میاشتې بند کړی ده، د نور ژورنالستان دې رانه نه خفه کېږي ځکه چې ټول ژورنالستان په ما ډېر ګران دي. بیا ته راباندې ډېره ګرانه وې، هغه لپاره یې تا پروګرام ته راغلم. مننه. او دا یوازې نه چې زما پروګرام ته راغلی نو موږ ما دې ته ویلې مې هیلې جانې په تېر پروګرام کې چې راغلي نو د اشپزي خبره چې راغله نو هیلې جانې وایي چې زه ډېره ښه اشپزي کوم. نو ما ویلې و صحیح ده، نو ما کېدای شي زما غوندې اشپزي زه خو په تلویزیون کې همیشه یم، زه هم ډېره ښه اشپزه یم که نه، خو هغه حقیقت خو بل څه دی. که نه دوی همیشه وایي چې نجیبې چې کله کور کې یم نو زه اشپزي کوم. نو ما ورته ویلې مې ښه تاسو څه پخولی شو نو ډېر شیان یې راته ویله. نو ما ورته ویلې نه په بنډار کې به څه اشپزي کوئ. نو اشپزخانې ته زه ګورو چې تاسو موږ تاسو څه آماده کړي چې تاسو به نن موږ څه تیاروو اشپزي، او نن به موږ ګورو چې واقعا څومره خوندوره اشپزي کوئ. صحیح ده؟ صحیح ده. ښه یعنی نن شوروا ده. هو صحیح ده. او شوروا د تاسو ویل شمالیواله شوروا. ښه شمالیواله لږ فرق لري له نورو شورواګانو نه، لږ داسې هغه فرق لري. ښه نرخنامه به وګورو چې د ریسیپي چې کومه ده زموږ دپاره خو د هیلې جانې ریسیپي ده، نو د دې نرخنامه ګورو چې په افغانستان کې تاسو دغه شوروا پخوئ نو دا په څو روپو کې راځي، هغه ګورو بیا بیرته راساني کېږو. خوروا لازمه مواد: د خوسي غوښه نیمه کیلو 200 افغانۍ، پیاز نیمه کیلو 15 افغانۍ، کچالو نیمه کیلو 10 افغانۍ، رومي بانجان 4 دانې 10 افغانۍ، دڼیا یو دسته 10 افغانۍ، گازرې 4 دانې 15 افغانۍ، شلغم 1 کیلو 20 افغانۍ، روب د ضرورت وړ، غوړي د ضرورت وړ، مرچ او مساله د ضرورت وړ. ښه نو 270 افغانیو کې تاسو دا شمالیواله شوروا پخولی شئ. صحیح ده. او دی چې تاسو نرخنامه کته زموږ دواړو جنګونه ما کوشش کوم چې دا د بخار خلاص کړم، دې نه شي دي نو هیلې جانې نشو خلاصولی، بیا ما ورته خلاص کوم. همداسې تاسو باور وکړئ چې همداسې وه. ښه دا پخوو څنګه، طریقه څنګه ده؟ اصلا خو داسې ده چې د ټول خلک چې شوروا پخوي پیاز سره کوي، د بانجانومي ورته سره کوي، بیا غوښه پیا چې اوبه اچوي شوروا سوه. بیا د ما لږ طریقه یې فرق لري. دغه پیاز مې چې لږ راسره سو، غوښه یو چرخو سره ورکوم چې لږ د غوښې هو غوښې کله کله یو بوی لري، دا خو د خوسي غوښه د غوره نه دي، د پسه غوښه لږ بوی لري. بیا هغه وخت کې یو وږم پې ور اچوم چې یو 2 چرخه مې ورکړه، پس لږ دغه بانجانومي او رب دا هم پکې اچوم چې لږ رنګ نور هم ښه سي. بیا د ژمي په بانجانومي کې رنګ چندیانې نه وي، خوند هم نه وي، رنګ هم چندان نه وي. نو بیا عموما د نور خلک پکې د ګازرې او شلغم او کچالو د آخر کې اچوي. زه بیا د ګازر او نیمې ګازرې او نیم شلغم له اول نه غوښې سره یو ځای اچوم چې هم پکې بیخي شړېږي، هم مزه ډېره ښه پکې وځي. هغه آخر کې څه چې صرف یو نمود لپاره وي، نو یو نمود لپاره چې دغه د شلغم هم صرف غواړئ چې مزه یې وځي پکې، نو د غوښې سره ځای واچوو چې بیخي پسې بیخي هلمه. بل کمال د دې شمالیواله شوروا دا دی چې منګه لږ غوړ پکې ډېر اچوو نظر نورو شوراګانو ته، او تازه مرچ پکې ډېر اچوو، شنه مرچ. حتی که بیا زمۍ
او چېرته شنه مرچ نه وي دا سره مرچ هم پکې اچوو خو داسې ډېره ترخه باید اوسي او غوړه باید اوسي کمال یې دی که ځکه چې هلته خلک انګور ډېر خوري که نه ستا خواږه شیان خوري پسې ترخه بیا ډېر خوند کوي صحیح ده او د دې دا چې شوروا شوروا سره سلاته مهمه ده او سلاته بیا زه ډېره ښه جوړوم بس صحیح ده که نه نو نن به زه سلاته جوړوم هلۍ جانه چې ده هغه به شوروا تاسو تیاروي هغه زما اول ځل دی چې شمالي شوروا ما نه واورېدلې مې اصلا که نه مونږ خو هغه د کچالو شکنه که نه که ستاسو خبره چې کچالو هغه پکې واچو پیاز سمسره کړي بخار ورکړو ښه ډېرې اوبه پکې واچو دغه شوروا تیاره ده که نه خو دا به نن خورو زه به سلاته هم تاسو تیاروم خو دا وخت دماغ له دمې نه وروسته راځو خو بنډار هم لرم څه پوښتنې دي ډېرې زیاتې چې هغه به مونږ نن تاسو سره ډسکس کوو نو د ما وخت له بیرته راسانه کېږو بنډار دی نجیبې سره یو وارې بیا شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره او موږ خپلې چاړې خپلې کاسې راخیستې دي چاړې په لاس چاړې په لاس درته ولاړ یو ښه تاسو ویلې چې پیاز میده کول هم خپل هنر لري هو یو خو به لږ غوړ واچوو چې دیګی به ډېر سور نه سي دې کې به دوره غوړ انشاءالله بس ډېر غوړ به دا ځلې نه اچوو بیا موږ دا دوستان پیاز تاسې ګورئ بعضې خلک راسي یو وړ راسي یو غټ دغه سارې د کلک سارې چې ده دا ډېر ژور مه پرې کوئ لږ سر ورته پرېږدئ لکه له دغه ځای نه چې را شروع وکړئ بېرته دا پیاز داسې په اوږدو باندې تر اخره پورې مه کوئ له نیمې لارې نه یې د هغه کې په اوږدو باندې د دې لپاره چې پیاز یو اندازه راسي او واړه واړه سي دغه ځای به یې نه کټ کوئ دا دې همداسي دا داسې په اوږدو هغه کړه بس نو دغه ده بیا یو حصې ته رسېږي چې دا به لږ داسې راتاو کړو بیا به یې بېرته داسې کړو نو په دې کې دا پیاز ډېر واړه واړه راځي داسې هغه نه راځي چې غټ غټ پکې پاتې سي بس نو دغه ځای هم دې لپاره څه نه و کټ کړی دا به تھینک یو دا زه تجربه کوم زه ما څومره زده کړه بس دا بل نازک غټ غټ مې کوم نازک نازک داسې بالکل صحیح دی زه به دا غوړي لږ لرې کړم څه ونه سوځي الله صحیح دی که نه کوم وخته وخته اخره ټوټه کړم دا بیا چې کله بیرته ټوټه کوي دا بیا یو بل نه سره بیلیږي دغه ځای ګوره دغه ځای مه ټوټه کړئ دغه ځای داسې ښه ګوره د اندازه هم باید یو شي او که دغه ګوتو په اندازه دغه یو برابر سره راسي ګوره یو برابر سول ټول ده هغه چې تر اخره میده کي بیا ته وړولو وخت کې هغه کېږي پاشان کېږي نو زه به خپلې سلاتې ته توجه ورکړم زه هو ته د سلاته بخشی مرا میگیرین من سلاتا جور کردن کدام گپ آسان نیست من بر شما میگم د سلاتا پیازم په سلاتا کې خلک اچوي صحیح ده او که بیا شمالي والا سلاته کوي دغه بادرنګ د شان هیڅ ضرورت نشته بیا فقط خالی بانجان رومي او هغه کوي مرچ لیمو او پیاز هغه بیا د شمالي خلکو سلاته ده دا به یاره کیدو دا په اشپزي کې شالونه خوند نه کوي که نه د موږ یو همسایه وه لږ دماغي تکلیف یې درلوده بیا کور منځ کې ورته ګرځېده د سکالو یې په لاس کې و نو اوس ما د شال سره اشپزي کوله هغه مې را په یاد د کور په مې د سکال به یې لاس کې زه رومیان تاسو ته میده کړم دلته باید کې بیا خپله میده کړي یا خپله به یې میده کړم څو دا پیاز په زمن کې کولی سئ تاسې پوښتنې خپلې وکړئ ما پوښتنه دا وه ستاسو نه که نه ستاسو نامه خدای دوه لوڼه دي که نه بله و که نه و الحمدلله و نو همیشه یعنی مور پلار ته خدا اوس ما ته معلومه ده چې ټول اولادونه ورته یو رقم وي ټول سره یو رقم مینه بالکل
خو بیا په دې دواړو کې هم په کشرۍ مشرۍ کې دواړو کې ستا د هیلې ارشاد زیات عادتونه یا خویونه په کومې وي کې د مشر لور کې که کشر والا داسې ده چې ما دوه نومونه دي په هر حالت کې یوه ډېره راته مفیده تمامیږي یوه د ډېره درسخانه جدي او لایقه بله د هغه هم لایقه ده خو داسې دوره درسخانه نه ده لکه دا وړه بیا د مشره لږ داسې ساعت تېره ده او مجلسي ده نو زه مجلسي حالت کې مشره مې ډېره په درد خوري او که چېرته د کوم تحصیل او درس او د شیانو خبرې وړه مې ډېره په درد خوري او ډېره ښه راسره همکاري کوي موږ کتابونه چې لولو یو بل سره بیا بحث کوو دغه کتاب په باره کې خپل نظریات وړاندې کوو کله کله سره هم نظري نه یو خو اکثرا هم نظره یو نو دې کې داسې لږ خاص نه څه ویلی چې کومه ښه ده الحمدلله بدې نه دي نه دا راته وایي چې په لوڼو کې یا په زامنو کې همیشه دا بچي مور ته یا پلار ته رایم ورکوي ته باید دلته داسې دا کالي واغوندې دا دې داسې جوړ کې که نه دې کالو سره دا بوټونه واغوندې دا جولري ورسره واغوندې داسې مشورې کومې به درکړي والا دواړه یې راکوي خو ما به یو بل مشکل چې ده دوی سره په هغه کې ده کله چې زه یا انګلیسي لیکم یا لولم یا چا سره خبرې کوم که کوم د تلفظ غلطي وکړم بیا دوی راته هغه یي چې دغه تلفظ دې غلط وکړو بیا خو زه خو ډېره خوشحاله کېږم چې ما اصلاح کړي چې بل چېرته دا غلطي ونه کړم بیا کله کله مې چې قهر راځي بیا ورته وایم تاسې مورنۍ ژبه داسې نه ده زما چې همدومره وزله بس بیا قهر راځي که نه د ماینډ خو لږ هغه یي که نه وایي هغه هم په ټوکو بیا ورته وایم داسې نه ده چې اکثرا چې دا ماشومان یا اولادونه چې په مکتب کې څه جنګ وکړي یا څه غلطي وشي یا نمبر یې کم واخلي نو بیا مور پلار غواړي دغه ته مکتب ته نو تاسو یې مخکې ورځو کې مکتب ته غوښتي او ته ډېره دا ته په ډار تللي غواړه به چې هغه راسره شریک کړي چې کومې وي لور دې شی کړي والا زه خو د اول دواړه لوڼه مې په هالند کې مکتب ته تلې اول د هغوی رواج چې هر یو 2 میاشتې بعد دا د والدینو میټینګ او بیا والدین غواړي فضل د خدای ده همیشه مې مثبتې خبرې اورېدلې چې منفي کوم کار دوی نه ده کړی یو ځل مې چې ټکان خوړلی و یو کال لپاره استرالیا ته تللي وو د لوڼه مې هلته مکتب کې شامله کړې وې بیا چې زه د مدیر د مکتب وغوښتم داسې وارخطا سوم هلکه بدماشي چیني که دا وړه لور مې لږ بدماش رقم هم ده وړه چې وه هلکان به یې ډېر وه مکتب کې مال بیا یې څوک نه یې ویلي خو زه پریشانه ورغلم نفره ته وایي په 3 میاشتو کې وایي موږ د ټول ښوونځي د کتابونه وایي ټول دې لوستي دي یوې کتابخانې ټول کتابونه په 3 میاشتو کې او ډېر دا تشویقه کړه او ماته لور نه دی یو شی جوړېږي ماشاءالله خو څه وکړو چې په افغانستان کې د بیچارهګانې په خپل لیاقت باندې په سکالرشپ تلي ټول وایي هله دې وکیله و لور یې ملاړه سکالرشپ اولاد د غریب څو ورځې مخکې مې څو سکالرشپ راغلي و دین فیسبوک کې مې خپل ولیکل مال دغسې که څوک علاقمند دي چې دغه سکالرشپ ته ور معرفي کړم بیا نو بعض خلکو ښکنځلې لیکلې وي خپل اولادونه دې لیږلي دي او د اولاد غریب په غم کې نه یې اولادونه مې په خپل لیاقت ته لیکاش کې بل د خارج پوهنتونونه څه پوهېږي دې وکیله ده نه هغې خو هغې خپل ټسټونه دي د هغې خپل معیارونه یې هغې کې هېڅوک هېڅ وکیل هېڅوک څه نه شي کولی نه پېژني هغوی دا وکیلان ښه نو نامه خو د هغه دا چې تاسو هم سنګل مام یې که نه صحیح ده نو زه په وروڼو خویندو کې مشره یم نو کله زما کشران چې مثلا زما خور ډاکټر ده نو زما نه هغه نه هېرېږي چې کله هغه په خپل یونیورسټي کې خارج کې په هغې یونیورسټي کې د ډېرو ملکونو سټوډنټان ول خو زما خور په ټاپ 10 ډاکټرانو کې راغلې وه نو دا وروڼه خویندې چې د الواد غوندې نو هغه مومنټ ډېر ډېر انسان پراود فیل کوي ډېر یو لوی پراید د انسان دپاره نو دغه د سنګل مام دپاره چې کوم زحمتونه او کوم د جامې خبرې وړي بیا چې تا ته کله معلومیږي چې لوڼه یې دونه تکړه دي نو یقینا چې ستا هغه ټولې ستړیاوې به خپل ځای نیسي واقعا مخصوصا چې ما وړې لور راته ویل ما ریسرچ کړی په افغانستان کې برین سرجنز کم دي دا د مغزو هغه څي ډاکټر وایي زه غواړم چې دغه رشته ووایم چې که افغانستان ته چې بیرته راسم چې یو سمه رشته ووایم چې خلکو په درد ولګېږم او هېڅ وخت په دې فکر کې نه دی چې زه یو رشته ووایم چې پیسې پیدا کړم همیشه دغه فکرونه کېږي چې خدای غوښتي وو نو بیا ما نون هم دلته افغانستان کې په امریکایي مکتب کې امتحان ورکړ بیا له ده ځای نه کامیابه سي بیا دا وړه لور مې د دنیا په ټاپ 5 کې راغله په دې امتحان کې دنیا امریکا کې اخبار کې عکسونه وتلي وو نو دغه غوښه مې اوس واچول دا پیاز لږ راسره سول که دې کې به لږ یو 2 چرخه ورکړو چې د غوښې د
هغه خوند پکې لږ وځي نه هغه بوی که د غوښې هغه بوی که نه د وازدې بوی کوي هغه لپاره نو دې کې به اوس لږ مالګه واچو د هر چا خپل ذوق دی چې ډېره مالګه خوري که کمه خوري ته څنګه اشپزي کې ستا اشپزي کې څنګه مالګه کمه یې که زیاته یي برابر یي ځینې خلک دي هغه کم خوري ډېر خلک یې هغه مالګه ډېره استفاده کوي دا خو زرچوبه ده که نه دا به هم لږ پکې ور واچو خیر نو دا راته وایي چې ما خو مخکې په خپرونه شروع کې چې ډېره په پارلمنټ کې هم چې وي ډېره جدي په سیاسي خپرونو کې هم مور څنګه یې د لورانو سره څومره جدي نه زه جدي نه یم زه دې لپاره چې خپله مې مور و پلار سره پلار خو مې ډېر کم ولیده د ما پلار او وروڼه یې خو را شهیدان کړ زه ډېره وړه ومه مور سره مې ډېره دوسته ومه او خپل اولادو سره هم همداسې موږ چې کینو داسې کار نه کوو چې مثلا اولاد مې له ما کومه خبر پټه کړي یا ما ته ونسي ویلی یا وډار سي ډار مثلا نسته لکه دوستانو غوندې یو او د ما پلار بار وخت ویل که تاسې د کور د منځ فضا خپل اولاد ته ډېره زیقه کوي ډېره تنګه کوي ډېر فشار پرې راوړي هر دقیقه په قار سي او زړه یې تنګي کور کې دوی هغه ساتلي له کوره بیرون لټوي و کور کې دلتنګي ده زه چې بیرون ولټوم کور نه دی چې ماشوم بیرون څه یا ور په بیرون مختص په دوستانو په کوڅو په او بل چې ته خبر ته نه چې کوم خبر نه ما همیشه ویلي چې د اولاد په خاطر چې له کور ووته له سګرټو شروع ورته کېږي له سګرټ نه چې 400 ته ځي همداسې دا نور رشو ته ځي دا نور خبرې سړي له لاسه ځي یا سبق په وخت خرابېږي نو په کور منځ کې موږ ډېره ښه فضا لرو همیشه یو ځای ما ویل کتابونه لولو بیا درې واړه یو ځای تبصره پرې کوو او دغه موږ نور موضوعات چې هغې باندې به هم په اشپزخانه کې دلته موږ تبصرې کوو خو دماغ له دمې نه وروسته راسانه کېږو بنډار د نجیبې سره یو ور بیا شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره یو لنډه پوښتنه دا چې زه نن تاسو اشپزخانه کې ولاړ یم کور کې چې اشپزي کې په دواړو کې کومه یوه د څنګ ته درځي مشره ښه کشره فقط سبق ته پیدا ده کتاب یې لاس کې ښه کله چې د موږ سفر ته چېرته ځو له دې خو نه خالي بکس ځان سره وي لا خو نه بکس موږ له کالۍ راډه کوي هغې له کتابو راډه کوي صحیح مشره په اشپزي کې ډېره ښه ده او زه دا غواړم خپلو هېوادوالو ته م ووایم د میندې باید خپل اولادو سره ډېر ملګري اوسي ډېر نږدې اوسي او اولاد له ځانه ونه ډار کړي که نه بیا داسې خلق یې په کور منځ کې تنګېږي زه وایم میندې باید هغه لوڼو ته دا جرات ورکړي چې کله کله که مشکل کې مواجه کېږي خپل مور ته ووایي له دې نه چې بل چا ته ووایي همسایه ته ووایي خوارخوندې ته ووایي کاکا ښځې ته ووایي له هغې نه یې هغه خپل مور ته ووایي ښه ده مور بیا سمه لاره هم ښیي مور بیا کنټرول هم کولی سي مور بیا مشوره هم ښه ورکولی ښه مشوره ورکولی شي ډېره ښایسته خبره تاسو وکړه ځکه زموږ جامع کې مونږ کتلي اکثره میندې دومره جدي چې هغه لور غریبه چې ده هغه صحیح خبره هم نشي کولی نشي کولی هغه خپل د زړه خبره نشي کولی ښه اوس دې ته راځمه چې په افغانستان کې نتایج اعلان شوي دي مخکې ورځو کې صحیح ده او ډېر غال مغال دی صحیح ده نو څوک یې مني څوک یې نه مني او دی ولې نه مني او څوک په حقه باندې دي ستا په نظر باندې وی مني که وی نه مني دا خو قصه لږ اوږده ده زه به یې لنډه کړم نجیبه جانې دې لپاره چې ځکه چې انتخاباتو کې چې کله پارلمنت انتخاباتو که نه نو تاسو هم کامیابه نه شوئ خو تاسو ومنله ولې بیا ومنله که نه بیا هغې خبرې ته راځم دا به ټول زه تر لنډ ووایم دا خو داسې ده چې په افغانستان کې کله چې د دیموکراسي نوې را شروع سوه اگر چې دیموکراسي لږ غلطه تعبیرېږي بعضې خلک داسې فکر کوي چې ازادي یعنې دیموکراسي هسې نه ده کله چې قدرت د خلکو د نمایندګانو په وسیله تمثیل سي هغې ته دیموکراسي وایي لکه اوس خلکو مثلا موږ ته رایه راکړه موږ وکیلانو په شورا کې چندان ډېر زبردست کار هم ورته ونه کړه ځکه چې سیستم لږ ګډوډ و په دې کې زه ګیله لرم شروع کي له جلالت ماب کرزي صاحب نه چې دغه الکترونیک تذکرې ولې وځنډولې 2009 کال کې کار په شروع شوی و او بیا ورپسې ډاکټر صاحب غنیم یو مقدار وځنډولې خو ورپسې بیا د وکیلانو خیانت را شروع سو دې کې یو وار یو خبره وه چې افغان منم افغان نه منم افغان یم او افغان نه یم دغه پروسه بیخي په چالش مواجه سوه دغه پروسه د توزیع د تذکرې بیخي بنده سوه که چېرته موږ دغه تذکرې په وخت ویشلې وای دې کې ډېرې ګټې نور هم وې یو خو به یې موږ انتخابات شفافه وو حق واقدار ته رسېده چا به چې رایه ورکړې به یې وه که نه یې ورکړې نه به یې ورکړې اوس هسې نه ده
نو دوی خو وایي چې اوس بایومیټریک ولالتار شي شوي دي داسې نه دا بایومیټریک هم سم بایومیټریک نه و یو سرور سره تړلی نه و کوم انټرنیټ په هغه سایټ کې نه و چې دا یې خپل حافظې کې ونیسي چې چاته رایه ورکړه بیا د زیاترو ځایو د بایومیټریک آلې کار نه که او دا چېرته مرکز سره کونیکټ نه و چې که دا چېرته مرکز سره کونیکټ وای نو دوی به لکه دا نور دنیا غوندې په یو ساعت کې نتایج اعلان کړي و نو خو دا کونیکټ نه و نو چې کونیکټ نه وي خو هغلته یو چا خپل کور کې خپل مسجد کې خپل مکتب کې یو حاله ایښې ده او راځي مثلا وایي چې مثلا 200 نفرو رایه ورکړه دې کې بې اعتباري منځته راغلی شفاف انتخابات موږ هېڅکله نه دي درلودلي او همیشه دا ټول انتخابات چې دا شفافه نه و خو دلته چې اوس دې لپاره چې شک منځته راغلی ده هر څوک حق لري شک وکړي ما شخصا ونه که ځکه چې په ما باندې دا وطن او دا نظام ډېر ګران ده زه خپل نظام نه تخریبوم چې همسایه ته یا استخباراتو ته دا خبر خولې کې ورکړم چې موږ داسې ضعیف یو چې انتخابات نسو کولی ما شکایت ونه کړم که کامیابه سوم که ناکامه سوم نتیجه منم خو دا نور داسې ونه کړو خو دا د هر چا مسلم حق دی چې شک ولري مګم اوس که دوغره ډېر ځنډباده مې اعلان سول دغه چې اوس موږ نورو چالشو سره مواجه نسو نور جنجالونه ما په نظر ډېر جنجال دی باید پکې ونه کړو نتایجو همدغه کمیسیونونه دي همدغه خلک دي دغه سیستم د انتخاباتو دې نه خو موږ بل تغییر نسو راوړی او تغییر هغه وخت راتلی چې دوی 10 کاله مخکې په دې خبرې فکر کړی اوس هم ناوخته نه ده اوس هم چې رئیس صاحب جمهور په دې توجه کړي او یو حکم دې صادر کړي هغه حق لري چې حکم صادر کړي چې ټول خلک مجبور دي چې الکترونیک تذکره واخلي که څوک الکترونیک تذکره نه اخلي مکتب ته اجازه نه لري لاړ شي شفخانې ته اجازه نه لري سفر نشي کولی ماموریت نشي کولی خلک به مجبور شي وبخلي بیا رایه نو د هر چا خوښه چې به یې ورکولی حد اقل شفافه خو وي شفافه خو وي ښه دا راته وایي که نه چې دی وایي چې پارلمنټ جوړ شه که نه نو اکثرا د خلکو دا یو د خلکو ورته وایه د ځینو خلکو دا ورته وایه چې هغې دا ویلي چې اوس نوي نجونه نوي هلکان راغلل پارلمنټ ته او دا به ډېر غټ بدلون راوړي او دا به داسې وشي او دا به داسې وشي نو فکر کوم چې ډېرې میاشتې وتلې که نه نو موږ او تاسو خو یې ګورو زه خالي بنډار ګورم خو تاسو به خامخا خبرېږئ ځکه چې تاسو هم د دې خلکو دپاره کلونه کار کړی دی اوس هم ورسره تړلي نو څومره دغه خبرې رښتیا دي اوس خو مې دا روپ په دادي کې کوچل که څوک غواړي چې زده یې کړي دې کې به مې یو 2 چرخه ورکړو بیا به د سوال ته جواب ورکړم داسې روپ لږ را سور څه اوبه پکې اچوو او دغه ما چې تاسو ویلې چې لږ ګازر یو لږ د شلغم اوبه واچوم پکې غټ پکې اچوو لږ سره سینه ودرنه چې لږ رنګ وباسي کوم د دې وخت بانجانوي خو لږ خړ غوندې دي دا به هم داسې ځوندي پکې واچوو چې هم یې مزه وځي هم بیا آخر کې که شړېدلي نه داسې امانت ته راوباسې لرې کوي او که شړېدلي وو شوروا هم لږ ټینګېږي نو بس ګورې دا به هم داسې ځوندي غټ غټ ور واچول دلته مې لږ ساتلي څه واړه واړه دا بیا آخر کې ور اچوو ښه د اخر کې ور اچوئ هغه آخر کې چې راویسته چې هغه نمود د شوروا چې کله ډوډۍ ماتوي دا په سر راځي واړه واړه کچالو واړه واړه زردک د شاید اوس نجیبه جانه واچوو ښه اوبه واچوم پکې ښه او دا شیان هم چې واړو داسې که په یو سټایل یو ډیزاین یو اندازه یې واړو کړو بیا به لږ د شوروا په مخ باندې زموږ شوروا نور هم ښایسته سي نو اوس راځو تاسې جواب ته دا څومره اوبه پکې واچوم لږ واچو ډېر واچو واچو بس نو دې کې خو داسې ما اول کې مې ویلې چې انتخابات شفافه نه وو دا یې موږ وخت کې چې زه وکیله سوي وم شفافه نه وو یو تعداد خلک دي چې واقعا د خلکو په رایې راغلي چې ډېر کم دي هغه دورې کې مو دا دورې کې هم شته او اوس دغه یو خرابي ده چې د موږ زده کړو ځوانانو سهم وانخیسته په انتخاباتو کې یو مرچک به م واچوم بیا یو بل به اخر کې واچوم ډېرو خلکو سهم وانخیست ما به د خلکو ته کتلې ما به ولې رایې نه ورکوئ وایي موږ عقیده نه لرو بې لغې وایي دا شفاف نه دي او دغه لپاره موږ رایې نه ورکوو ولې ځان په عذاب کړو دا یو ډېر هغه د خفګان خبر ده چې موږ ځوانان دا خبر کړي او موږ د سترګو په سر ولیده چې د ریاست جمهوري په انتخاباتو کې ډېر کم خلکو رایې ورکړې نو دې کې که ځوانان رایه ورنکړي نو چانس هغه چاته پیدا کیږي یا مساعد کیږي چې هغه پیسې لري او رایې په پیسو واخلي نو ما پوښتنه ده چې دا نوي ځوانان چې پارلمنټ ته راغلي دي او هغې هم تقریبا دا د کال پوره کېدو کې شو نو د هغې د کړنو نه څومره راضي یاستئ ستاسو خو داسې ده چې دا اکثره پارلمان کې دې دورې کې یو 80% 80% ډېر داسې پیسه دار خلک راغلي ماړه خلک راغلي او یو 0% مغه سابق نه و اوس هم دي چې وګوره ماړه نه دي نو اوس خو یو کال کې د چا کړنې هم نه معلومېږي چې زه دفعه ته نه وایم چې نه دا ډېر خراب دي دوی شاید ډېر ښه کار وکړي شاید یو شی زده وي شاید پایده کړي
شراغلاس خبرونه بنډار د نجیبې سره. ښه نو هیلې جان تاسو وایئ چې فعلا دا یو کال لا ډېر زر دی چې موږ چا باره کې وایي چې څونه کار یې کړی یا نه ده کړی. هغه خو پس ته به معلوم سي او که څوک کار کوي که نه کوي هغه خپل ملت ته جواب دی که نه هغه خلک به بیا بیرته ګوري چې چا څه که په پیسو رایې خرڅې کړي او که مفت یې رایې ورکړي نتیجه به یې څه شي. دغه شي ته دی موږ هېوادوال متوجه اوسي. نور نامخدا ځوانان په پارلمان کې زیات دي انشاءالله یو 2 کال آینده 3 کاله خو دا نیم کال دوی په انتخاباتو کې تېر سي رئیس په انتخاباتو کې. یو بله طریقه مې چې غوښته دوستان ته ښکاره کړم دغه بادرنګ که غواړي چې یو اندازه واړه سي و ډېر ورسره په عذاب نه سي اول یې داسې ټوټه کړئ. ښه اوس سوال دو که نجیبه جان ما پوښتنه دا وه مې د افغانانو زیاتره ولې قاري معنا که موږ یو نطاق یو جرنلیست ګورو په پروګرام کې که هغه خدای کې د موسیقي پروګرام وي نو داسې به ناستې جدي که موږ خپل یو انټرټینمنټ پروګرام ته یو لرې د حاضرینو نه ستاسو ته نه یم سیاستمدار یا هر څوک چې که نه چې پروګرام ته راغواړو نو چې کله کیمره نی آن نو خاندي به او دغه وي او کله چې کیمره شو نو داسې به ناستي زموږ حتی سندرغاړي هم داسې دي یو تعداد سندرغاړي هم داسې دي صحیح ده او د دې وجه به څه چې ولې دوی داسې په قار دا په قار پیدا شوي دي اول خو دغه نجونو ته ډېر د میندو لخوا ویل سوي دي چې خاندې به نه غږ به د خندا نه باسي څوک به د خندا غږ نه اوري. اوس دا خو یو بدبختي چې نجونې په دې فکر دي او د نارینه د موږ داسې سوي چې که وایي ځان په قار ښکاره کړو دا به ډېر جدي ښکاره سو. خو چې له منځه یو څوک خالي په کوپړې کې دي چې شی نی نو ته مجبور یو اکټینګ خو وکړې که نه زه وایم اکټینګ مه کوئ هر څوک د خپله ووسي. اوس زه که مثلا سیاسي برنامې کې یم زه نه خاندم زه داسې نستوړي بډ نه وم خو سیاسي برنامه ده د موږ په روال باندې ځم خو چې اوس اشپزي ده یو داسې ښایسته برنامه ده نو بیا ولې ځان په قار ونیسو بیا خو بد ښکاري سړی چې دا اوس پیدایشي په قار و که څه راته قار ښه خبر نه ده په دې وطن کې دونه درد ده دونه رنج ده. زه فکر کوم هیلیانې چې مثلا انسان چې دی که نه انسان په یو حال نه هم خوشحالیږي هم خفه کیږي هم ژړا ورځي هم ډېر قوي دی هغه څه به متل دی که نه انسان هم تر ګل نازک دی هم تر ډبرې سخت دی صحیح ده. نو بیا زمونږ خلک په دې یو موډ کې ولي یو او بل نه چې لږ په دې نطاقي باندې خبرې کوو نامخده تاسو ډېر تکړه استئ خبرو کې دا راته وایستئ چې ستاسو په نظر باندې زمونږ په افغانستان کې کله چې چینل باندې موږ شوخي کوو یا خندا کوو یا ټوکې کوو صحیح ده موږ څومره نطاقان موږ خپله په شمول زما موږ په هغې باندې پوهېږو چې دا ټوکه دا ملنډه نه ده چا پورې دا خو ماشاءالله ټوک برنامې ډېرې ښې دي ځکه چې موږ خلک خسته یو خفه یو موږ چې د ټوکو برنامې ګورو خلک یې ګوري خوښوي زیاتره کله کله بعضې نطاقان هغه ټوکه او لکه تا چې ویلې ملنډو په منځ کې فرق نه پوهېږي بعضې اته برنامې بیا ودرېږي نور بیا سټاپ کېږي بیا نور چاته جالبه نه وي نو ولې دوی داسې کوي ستاسو په نظر خو دوی فکر کوي چې ولا دغسې چې په قار کاکګي ده دا به مې یو کاکګي چې بیننده به مې زیات سي چې ته چا انسلټ کړي یا بېادبي وکړي بېادبي کوم توهین وکړم او یا بېجایه ټوک وکړم د هر شی ځان ته رقم غواړي هر شی ځان ته وخت زمان غواړي لکه تا برنامه مې په دې خوښه ده که ټوک یم کې په جای ټوکې دي که خاندې ماته ژاړې اته تا له برکته استاد ګلزمان د ډېرو شاعرانو خاوند څه نامخدا او اوس ماته ژاړې ماته مه ژاړه دا پیازو ژړولې پیاز وژړول به ایماندارو ډېر دا شنه پیاز مې نه لیده داسې ترخه مې نه لیده په خدای ایله والا هو کله کله هم داسې دا د ژمي پیاز هم داسې ترخه هو دغه دا مې بادرنګ درته واړه کړ ټول یو اندازه راغله او زر زر هم کېږي داسې رقمي څوک که زه ستاسو نه پوښتنه وکړم هیلې جانې جان هغه دا چې که تاسو ته یو خپروانې پیشکش وشي که نه چې زه و ته نطاق یو نو ته به دې باره کې څه وایې ډېره به خوشحاله سم قبول به یې کې زه خو داسې نه یم لکه دا نور خلکو غوندې چې ما یو دوره وکالت تر کړی اوس له هغې نه کم کار نه کوم ما ته یو وخت کې د حکومت کې لږ راته جای نه و چا ویل دا به څنګه کېږي بې وظیفې پاتې سوې معلومات به ډېر افتخار چې زه افغانستان کې یو نانبایي جواز خلاصه کړم د خپل خلکو ته ډوډۍ پخه کړم دغې کې به یو مړی روزي ما ته هم راورسېږي او دې کې خو به ډېر ښه کار وسي نجیبه جانې ځکه چې ته واقعا هغه استعداد لرې او که زه هم د سره ملګرې سم انشاءالله بد به نه دواړه ملګري شو که نه زموږ پروګرام نه مخکې هم ډېر غټ بنډار درلود خپل ډېر موضوعاتو باندې موږ خبرې مو کړې نو کېدلی شي تاسو هیلې جانه ډېر زر د یو نطاق په صفت باندې مو ګوري زه ورسره یم نه یم دې نه پوهېږم خو داسې امکان به ولري له خیره سره انشاءالله خدای مهربانه انشاءالله له خیره سره ښه هیلې جانې سندرغاړي اورئ هو
د چا غږونه دا اوسني کې دا اوس 18 کالو کې چې راوتلي دا اوس د وخت یاره په زه خو چې د له خوبه راجېږم سندره اورم تر څو چې ویده کېږم یا موټر کې کوشش کوم خبرونه واورم ځکه د لارې بندې لارې اوږدي نو د افغانستان په سندرغاړو کې په جنکیو کې خو مې د اریانا سعید ډېره خوښېږي ډېره ښه هغه ډېر ښه هغه انټرټین کوي خلک هغه په دې مجلس په رقم باندې ځان برابروي او په هلکانو کې ماشاءالله زیات دي خو زه شخصا د کیانوش رحیمي ډېره علاقمند یم او همیشه دغه سندرې او دغه غږ اورم ډېره ښایسته بدخشي لهجه لري او داسې ډېر نور هم دي د موږ هنرمندان دي چې اوس داسې که یو نوم یې واخلم وخت به ډېر ونیسي وایي ما یو عادت ته داسې مشخص لکه نورو خلکو غوندې خالی زه به ګوګوش ته غوږ نیسم یا خالی زه به لتا منګیشکر سندرو ته غوږ نیسم زه کله کله اسپانوي سندره م اورم نه پې پوهېږم هغه موزیک راباندې ښه لګېږي هغه د دې ګیتار راباندې ښه لګېږي خو زه ډېره طرفداره د ښه موسیقي یم افغانستان کې لږ څه ګډوډي زیاته شوې لږ د هنرمندان لږ بېسره غوندې دي بعضې ټولې نه بعضې څه خفه نه سي دغې ته توجه نه کېږي نو دا به څنګه په سور کړو دا خو یو وخت کې سیستم و د وزارت اطلاعات او فرهنګ کې یو اداره وه چې چا به که ناطاقي هم کوله تلویزیون ته یا رادیو ته به تلل دوی نه به امتحان اخیسته دوی ته به بیل تدریس کېده ټریننګ به ورکول کېده او که چا سندرغاړی کېده که څوک ښځه او که نر دوی به هلته امتحان ورکوو هغه امتحان نه به که پاس نه چېرته دا خبرې اوس خو راسه ویډیو کلیپ جوړ کوو بس سندره یو تاجکي جلۍ هم ګډوان و پکې او یو تاجکي جلۍ هم ګډه که خبره خلاصه ده خبره خلاصه هنرمند هیلې جانې بله پوښتنه مې ستاسو څخه دا ده چې د کور کار د میرمنو دپاره نجونو دپاره څومره ضروري ده ډېر ضرور ده والا ډېر زیات ضرور ده هو موږ پلار به چې وړي کې مور ته به مې ویل وړي کې په ماشومانو باندې کار مه کوه پرې خپل درس ووایي او مخصوصا په نونو باندې بیا 3 میاشتې د ژمي موږ به همیشه جلال آباد ته تلو هلته یې موږ یو کور هغه هم د ژمي کور دلته د وړي کور هم په کابل کې و بیا نو هغه وخت خپله پلار به مې راجیږ څه موږ سره به زه خو نه ومه وړه ومه د خویندو سره یو ځای به اشپزي کوله چې اشپزي زده کړي بیا به پلار مې راوخت ویلې چې د یو اشپزخانې زیب ښځه ده او هغه ښځه چې سم مکتب یې نه لوستی او لږ خیاطي زده نی او اشپزي زده نی 2 توته نه ارځي هغې به هر وخت ښځې چې اشپزي نو زه لیدونکو 2 توته نه ارځم زه یو خدای دې نه کړي ګوره ده ماشاءالله سلاته دې جوړه کړه تا په دې دومره وخت کې شروع پکې ماله سلاته نه ده خلاصه کړې هغه هم بې تختې ولا داسې میده میده سلاته دې جوړه کړه دا مشکل کار ده زه خو چې تخته رانه واخلې هسې شی نسم واړولی ښه صحیح ده دا راته وایسي چې موږ اکثرا زموږ شو بزنس کې یا ښځې چې په کور کې وي که نه ګاسپس موږ ډېر زیات کوو که نه فارسي کې خلګکاني خلګکاني نو دا آیا سیاستدانانو منځ کې وي ولې نشته ټولو منځ کې سیاستدانانو منځ کې هنرمندانو منځ کې ټولو کې نه ټولو خو سیاستدانانو منځ کې آیا تاسو د سیاستمدارانو په خپل منځ کې څه ګاسپس کوي خو هغوی زیاتره په مقام و منصب باندې سویش سایکو قوارش سایکو وزیر شد کالایش سایکو موین شد یعنی خدا نمیبینه نمیگه که بچه کیستی میرسه که کالا وزیر شد این نیسته که زبان یاد ندارد نشته کرده نمیتاره این فلان جای مقرر شد ایده سیاست مدارم دستی گاسف زیادتر دی او یا بل شایستی دی من حس نخواهی متاسفانه په سیاست مدارم کسته تخریب پکی دیر زیاد ده تخریب زیات ویلې جانې دا به صرف د سیاستمدارانو په افغانستان کې کلا زموږ په جامعه کې دا شی ډېر دی اول خو دغه 4 وزیر د معرفت دي ما په یاد دي 4 وزیر معرفت 4 رقم نصاب جوړ کړی دا وزیر لاړ شي بل وای د نصاب تعلیمي نه منم زه بل نصاب جوړوم بیا هغه لاړ شي بیا بل پسې راشي دا نه منم زه بل جوړوم ډاکټر ته چې یو ډاکټر نسخه بل ډاکټر ته کوي ته چیرې کوي چی دا وغنیس اینه ما برتنال دواي صحیح میدم دا هغه خو غلطیګان خو موږ په یواد کې څه خو دې ته دا په کار دي دغه د نېشنل میډیا طریقه ځوانان راويستي ځوانان څو لاس په کار نسی دا شان نه کیږي او که ځوانان جای په جای کینی چې موږ خبر څوک ناوري او موږ ته څوک هغه نکی دا بیا خو د سر شي پاتې کیږي نو دا به څوک اصلاح کی د دنیا کې هر څه تغییر راغلی ځوانانو راوستي دا د بهار عرب ته ګوري څو میاشتې دوی په هغه میدان کې پراته وو په یو بوتل اوبو باندې ته ډوډۍ به نه وه شپه ورځ پراته وو څو چې بهار عرب یې منځته راوست خو د موږ ځوانان زه نه ملامتوم ځکه چې حالات ښه نه دي بیچارهګان که چېرته دا ټول سي مظاهره مو کوي انتحاري کېږي چې له هغې نه موږ د تېر دغه مظاهرې نه له هغې نه د بیچارهګان په کور ناستي خو لږ د دغه د انتقاد جانبه ځوانان سمه کړي سالمه دي کړي زر قضاوت دې نه کوي د یو چا عکس فیسبوک کې واچوي څوک پوښتنه نه کړي چې دا ولې یا څه خبر ده دا ټولې بیا پسې لیکي منفي تاسو خو ځان پوه کړئ چې دا خبر چېرته وه دغه عکس ولې داسې اخیستل سوی ده
عاجل قضاوت کی د عاجل قضاوت د نه کی لګ د ځان په خبر پوه کی بیا د بار لغې نظر ورکی ما په نظر صحیح نه ډیر خبره دماغ لوبه تر اسانه کیږي بنډار د نجیبې سره یو بیا شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره او زه او هیلې ارشاد نن موږ په بنډار کې په ډیرو موضوعاتو له تاسو سره خبرې وکړلې او ډیره خوندوره شوروا شمالي واله شوروا هم تاسو ته موږ تیاره کړې ده او آخري مرحلو کې ده نو هیلې جانې څنګه ونننی بنډار ستاسو دپاره ځکه چې نه سیاسي و نه انټرویو وه نن نو ما او تا په دې سوشل ایشوز باندې موضوعاتو باندې خبرې وکړلې هغه یو اعلانک دی ماشومه کوي جنګ دی ولک شي زه وایم دا سیاست دی ولک شي دغه برنامې دې لږ زیاتې سي چې خلکو زړونه وچوي د تلویزیون خو زموږ خلک چې دي زیاتره خلک وایي چې نه موږ راشو په سیاست کې وغږیږو بیا انټرټینمنټ ته کش نه کوي ځکه زما یو څو نومونه درته نه اخلم یو څو سیاسي سیري دي بیا چې ما او تا کیو نو بیا درته وایم که نه ډېر خلک ما لیدلي مثلا سیاسي خلک دي هغه ځان ته ډېر عیب ګڼي چې هغه یو داسې برنامې ته لاړ شي چې په دې کې انټرټینمنټ وسي هغه ما لیدلي یعنې څو دي ما خپله دوستان همکاران موږ ته ویل ما د برنامې خندا اشتراکنامې کړیم خو د خلکو برداشت چې وګورئ اوس تاسو خو یوټیوب کې ډېر واضح کتلی شئ چې کومه برنامې خلک ډېر ګوري دا سیاسي بحثونه که داسې انټرټینمنټ برنامې زه دا فکر کوم چې انټرټینمنټ معنا دا دی که نه چې لکه اوس که ته سیاستمداره هم یې که څه ته سندرغاړی هم یې که ته تجاره مې نو خلک ستا هغه شخصیت لیدل غواړي هغه اصلي ژوند غواړي چې آیا ته خبرې څنګه کوي ته خاندي ته غوسه کېږي څنګه ده دوستان دې څنګه دي دوستانو باره کې څه رایې لري یو عادي انسان یې که نه خو زموږ ډېر خلک خپل هغه د خول نه راوتل نه غواړي او ملته ځان ساتلی هغه پرویز مشرف یو خبر کړی وه خو اگر چې ډېر د افغانانو په نخسته ما خبره یې رښتیا ده وایي تاسې خپل سر چې لکه شترمرغ غوندې د خپل وزر لاندې ونیوه فکر کوي دا نور دنیا مې څوک نه ویني دا خلک چې غواړي ځان دغه شل کې وساتي داسې ځان تړلی ده هغه په دې پوه سي چې د هغه د ځوان په راز باندې ټول افغانستان خبر ده یا داسې موږ یو بل هغه هم دی چې وایي کفتره چې کله مخامخ وګوري چې پیشو را روانه دا خپلې سترګې پټې نو دغه سیاستدانان چې دې سترګې پټې کړي چې والا دا ځکه لاړه مې شخصي انټرویوز ورنه کوم یا انټرټینمنټ پروګرام ته لاړ نه شم نو زه به ډېر خلکو خبر نه وي چې اصلا کې څه شی هر چیز کوم داسې ده بعضې وکیل صاحبانو به چې کله په بعض خبرو باندې پیسې اخیستې بیا به مغه ډېرې ښکنځلې کول چې برپنه زه نفر نه رات کې پیسه میږي ایګزیکټلی چې کوم سړی چې غلی هغه به ډېرې بغارې وایي هغه به ډېرې بغارې وایي دا مې واورئ نو کوم کس چې ډېر هغه به له غلا ډېره بده مني هغه به بغارې وایي له غلا به هم بیا ډېره بده مني او کوم کس کې چې چلي که نه هغه به بیا ډېرې خبرې کوي کومه خبره چې پکې هغه به بیا ډېر ممانعت کوي چې نه دا خبره داسې نه اصل کې هماغه وایي که نه وایي هغه د غل په ګیره کې هغه خش ورته وایي څه ورته وایي هغه راځئ چې ولاړ شو د اشپزخانې خواته او ښه نو شوروا تاسو څنګه عموما ډېر خلک کاسه کې اچوي بیا ډوډۍ پې پورې کوي ډېر خلک بډۍ پې وړه کوي والله ما خو داسې چې ډوډۍ پکې ټوټه کړي داسې مې خوښېږي او دې کې به لږ هغه هم واچوو ګشنیز به هم واچوو ښه ګشنیز هم پکې او دې کې به لږ واچوو چې هم به یې رنګ ښه سي هم به یې خوند او زما سلاته هم تیاره ده زما سلاتې ته هم داسې کم وګورئ زه دغه کچالو هغه شلغم او زردک مې چې غټې اچولې وې هغه عموما کاسې کې بیا نه راباسم هغه بیا یو غوري کې غوښې سره بیل اچوم یو رقم داسې هغه کوشش کوم چې هر څوک په خپل مایل باندې کمه ډوډۍ یا زیاته ډوډۍ پکې وړه کړي نو دې کې بیا ډوډۍ میده کړو دغه نوره به زه در واچوم علي داسې دا ایسته کوم زما مخې نیولې مقصد دغه ټوټې چې دي د ګازارو دغه دا نو بیا کاسې کې خوند نه کوي هغه غوري کې که څوک غوښه بیل اچوي هغه د بیا بیل وباسي بعضې خلکو خوښېږي چې کچالو ډوډۍ سره وخوري یا شلغم ډوډۍ سره وخوري دا ډوډۍ
ما غټه غټه وړه کړه صحیح ده ښه ده غټه دې وړه کړه دغه لږ به یې وړه کړو چې یوه بعضې ټوټې ډېره غټې شوې بیا به خولې ته نه برابرېږي صحیح ده خوراک وخت کې به مشکل ایجاد کړي صحیح ده او حتما موږ تاسو په لاس هم ډوډۍ خورو که نه بیا شوروا خو بس به وي نو یاره میته کوو اوکې دې کې به لږ غوښه واچوو صحیح ده او لږ به یې موږ شوروا او د شلغم او ګازر دا ګازر کې د غوڅه د دې بشکاپ کې باسلی شو صحیح ده هغه وړې وړې مې چې میده کړې دا نو بیا دغه یې موږ شوروا ته یو خاص ښایست ورکوي چې منظمه وړي او په یو اندازه یې دا نارنج ما ویلي چې دا خلک څنګه میده کوي ګوره داسې هم کوي که داسې داسې هو داسې ښه نه په اوږدو نه په بر که دا مستې هم دا چا چې څنګه خوښه یې هغسې باید وخوري هو څوک هم داسې لږ ډوډۍ پکې هغه وړي ما شخصا داسې ډېره ډوډۍ خوښېږي چې بیا پلاتې وکړي او په ناستې یې وخوري ښه دا راته وایي چې وکیلانو کې که نه په دې دوره کې تاسو پارلمنټ کې نه یاستئ که نه او په هغه دوره کې چې وایي ما انټرویو موږ کړې وه نو هغه ملګري دي اوس هم شته دی یعنې کومې چې تا ته اوس هم نږدې دي اوس هم ملګرتیا لرئ اکثره یې شته چې کومه ورځ راځئ مهماني کوئ یو بل سره کښېنئ اوس هم کښېنئ اوس هم کښېنو نارینه دوستان هم دي همکاران مې او ښځینه هم دي او جالبه خبر خو دا ده چې په دغه دور کې چې انتخابات اوس د هر ولایت نه هغه قدیمۍ ښځه وکیله کامیابه سه نارینه ډېر کم سوي ښځې تقریبا پاتې دي نو هغه ارتباطات موږ خپله لرو دوستانو سره او دا زموږ دا د نجیبه جانې سلاته دا به زه تعریف کړم داسې ښایسته سلاته داسې خوش رنګه داسې سره او شنه ای بعض خلک سلاته خړی رنګ نه لري زه خپله هم لږه رنګینه یم سلاته مې رنګینه ده اشتهاوره ده داسې ډوډۍ چې ډېره سره او سپینه داسې هغې کشش ولري اشتیا ورته ښه راځي هیلې جانې ډېره زیاته مننه تاسو واقعا ډېره زیاته خوشحاله شوم دا زموږ نه بنډار تاسو دپاره او په لوی الله مو سپارم یو ځای به وایو تل د افغانستان ژوندی دی افغانستان او ټول خندانه وي آمین آمین